څرنګه ټول شیو ان شاء الله چې شوی دا ګرو دا زه چیرته راغلی کلي ته عایشه کلي ته راغلی دا موږ چیرن کور ماشاءالله توبه چیرن دا لږ کې دراب اخیستلی ده زما یې ده که نه بیا خو خړ سي خیر زه کلیوال ته نن شی جوړوم کیک کیک څرنګه ورته جوړوم ښه مزدار چیز خوښي چې 1K subscribers on YouTube credit goes to you guys okay مطلب چې دا تاسو ته ښه باشای جي تاسو دلته که نوی سبسکرایب کړه خو چیرې واچ ټایم پر ګورو پته نسته چې دا مې درې انګۍ ور واچولې آیل یو کټوری چیني لږ کې کم یو کټوری آیل غواړي دا به میکس کو خو لږ کې یو کپ نن ښه دی وراچوم زه نن ښه مزدار ښه غټ کیک جوړو سګلې چې به یې جوړو سګلې چې به یې ږدم ښه دا چیني به میکس کو داسې په جوسر یې که ورته وایو به یې ډېره کوشلې میکس ما دا لږ کې په جوسر واره ښه هسې نه میکس کېدله دور مې لاس په ستړی سو دا جوړ سه میکسر اوس په دې ته موږ راچوم میده یو باول میده مې راچوله یو باول ته چې ورته یې کټورۍ تاسو ورته که خمرۍ ورته یو که جمګۍ ورته یې ښه ټولو پشتو راځي ماشاءالله دا مخ خپل ټکي دي ډېر مزدار خواږه په ما ګران دا مې ور واچوله یو چمچ غټه چمچ بیکینګ پاوډر ول د بای ګوشې ملاویږي یار وکړو بیا آشو کښلی دا کیکونو چې استعمالیږي دا داسې چې مزدار نرم سي بیا به دې دا موږ اړوو سګلې ته دا یعنې دې غټې سګلې چې به زه نن کیک پخوم دا مې غوړه کړه او اوس په دې چې لږ کې آیل مې پوله کړل چې کیک پرې راوځي نه دا مې لږ میده ور واچوله دا داسې ګرده داسې به ټوله پې چې میکس کړو دا نه چې دې باندې کیک لاندې اوتی نه چې کله پخېږي ښه کښلی او نروخېږي دا مې ور واړو هغه میکسر دې ته وایي بیټر اوس په دا سګلې چې ږدو ګرمه کړې مې د کچن چې دا موږ ول وی آی پي کچن ماشاءالله دا به زه صفا کوم خو نن خو لا اول راغلی یم کلي ته ښه بس به بیا ته کوم کیسه دا مې ګوره دا مې پلیټ په چې ښه دې باندې به ږدو دا ډایرکټ په سګلې چې نه رانږدو سګله په دم به پخو ګرده ورده چې به سوځي هسې به داسې نه سوځي لاندې مې تالی ورته چښله دا به دور اول نه 5 منټ تیزي به بیا شاته پسې ورکوو تقریبا 40 منټ پنځه باندې 40 منټو بعد welcome back so now I am going to say welcome back अच्छा دا मैं से कंजू का नच में का स्टाइल में इंग्लिश वन में जबड़ा دا کیک برابر سلاد مزدار کښلی پوخته زبردست اوس خو تیاره سله ده ما شام سه خو زه وایم چې کیک مې داسې هغه ده دې ته زه ورچوم چاکلیټ دا وی آی پي چاکلیټ بار ملکیان والی شه پاکستان چې دا نه میندېږي که مینده مو کړل بیا خو لا شه ده داسې به سټایل په جوړ کړو نه وی آی پي ډیزاین مې په وجبړه دا مور مې ډیزاین ته وایي ډیزاین داسې ډیزاین به جوړ کړي دا بس جان نه به جوړی چې څرنګه مې جوړ کړه چې مو په وکړو خو ما نه چې لږ کې کښلی کیک ته خامخې 1K subscribers دی on YouTube بس که واچ ټایم مو سره پوره کړو بیا به مونیټایز چې سي بیا به لکې مروت نه دا ډېره کریډټ خبره یې چې موږ علاقې نه څوک یوټیوب نه پیسې وګټي څوک یې ګټي که نه ګټي ما مخکې دا سوال کړی خو څوک ما د دې جواب نه راکوي توبه دا وګوره دومره زبردست هټ کیک ته بس ما فایده دا ده چې ما کوکینګ زده کړو تا وګورو زبردست بس دا کیک یو پیسې راته صرف یو ټوکړه او تله مې چې زه ویډیوز نه جوړه که به یې خورو دومره مزدار وټولو خور وایي چې ډېر بهترین ده وایي حد د حد رشته ډېر خوش نرم داسې بس زه خو یې تعریف ته کوم بس تعریف هغه چې بلې وکړي خیر دا ګورو زبردست زه بخارۍ بلده کلي چې یو مور ماما مجلس کوو مور ته زه ښې ډېرې مجلس وکړه کیسې ورته وکړه تاسو له کمنټس ته تېروم ښه اوکې جی جزاک الله الله حافظ